ابټاباد کې انټي کرپشن د ټي ایم ای په دفتر چاپاوهلې حوالته د برتیانو او الرټمنټ په اړه باندې ریکارډ په قبضه کې اغستره. دا وخت تاسو خبر درکو په ابټاباد کې انټي کرپشن د ټي ایم ای په دفتر چاپاوهلې دا حالت نه د برتیانو او الرټمنټ په اړه باندې ریکارډ په قبضه کې اغستره. انټي کرپشن چارواکو تر مخه د تیر حکومت دوران د ټي ایم ای ابټاباد کې د مریټ او قواعدو خلاف برتیانی او الرټمنټ شوره چې رقم چې انټي کرپشن لخوا تحقیقات شروع شوی دی او په دفتر چاپا هم دغه تحقیقاتو برخه ده. دا وخت تاسو له خبر درکو ابټاباد کې انټي کرپشن د ټي ایم ای په دفتر چاپا وهلي او هلته نه د برتیانو او الرټمنټ په اړه ریکارډ په قبضه کې اغستره. انټي کرپشن چارواکو تر مخه تیر حکومت دوران ټي ایم ای ابټاباد کې د مریټ او قواعدو خلاف برتیانی او الرټمنټ شوی دی چې رقم چې انټي کرپشن لخوا تحقیقات شروع شوی دي او په دفتر چاپا هم دغه تحقیقاتو برخه ده.